Eu jură geamii de cântă cu urmele roda, tază, tază, guluna de săluna. So, what's up guys, Granulin cu start kichi cum tăsă, lyric status cu cătălu hum, daga pa ensure ki judei tăsă sum dezan la para pădei re, sane sera pa ensure ki, daga șantă ki status judeau sa surhemur capi, zavardat sa status se, auda se editing pa TikTok ki rizat pa trend ki vi, mătlab capi pa viral ki, vindi la para video must skip kawai, so let's start. Vei ta tool mukh pata sura shi ensure da pakhpal wal ki pata su ensure kulao kri au chiri ta sura play store ensure da download kri ta sura da ensure mai istemal hui zaka da paid version ne be sa sura video sara da ensure logo ne da kum ensure chimang istemal da pata sukum jena download kawi ta sura chi video comment ta description ta pata sa comment description ki link milau shi kala ta pagali ma nikle ho sa sura da ensure tra download shi be kulao ki ta sura da ra kami interface milau shi no di khata sakhari video option se bolata sa par video ma nikle ho letik shula kala ta sura video ma nikle ho gisalo barata sakhari photo and video تاسو واخه ویډیو هم راخستل شي او تخپل پیک تصویر هم راخځي او تصویر اخلم تاسو لګی انتظار وکړي کله تاسو تصویر اخلم به تاسو پټیک باندې کلیک وکړي به تاسو پر نیکسٹ باندې کلیک وکړي به تاسو پوکې باندې کلیک وکړي الله بس تاسو تصویر تاسو ته ملاو شي کله تاسو تصویر ملاو شو دیو خو به تاسو راشي دلته کړه کروپ دلته تاسو سایز عمر کول شي هر سایز کې تاسو جوړول شي په حال نو پرمر کوم نو سایز ټیک شولا برابر تاسو بیا پټیک باندې کلیک وکړي به تاسو دی خو راشي شاته بیک سایډ ته راشي دلته تاسو لیکړه بیک ګراوند به تاسو کلیک وکړي دلته به تاسو ښکاری سپین کلر پر دی به تاسو کلیک واخلی برابر تاسو سمبل پر ټیک باندې کلیک واخلی کله تاسو دا کارو کو بیا تاسو راشي دوباره شاته ټیکله تاسو شاته راځل به تاسو ښکاری کنویس پر دی به تاسو کلیک واخلی ټیک شو لکه تاسو بیا ودس کارو کلی دلته به تاسو یو سایز اول سایز به بدل کړئ دوباره به تاسو هغه سایز واخلی کوم سایز تاسو په کروپ کې اخیسته او دا لاین بلک شاته کلی نو تاسو سره به یو سپین بیک ګراوند شاته ری تصویر شاته راځي تاسو ښکاری زمنګ سره دغه بارډر رالو نو کافی زبردست ښکاری دغه بارډر چې کله موږ خپل ویډیو یا تصویر لورکو برابر تاسو بیا پر ټیک باندې کلیک واخلی اوس به تاسو خپل سونګ را واخلی مطلب خپل میوزیک برا واخلی را به تاسو ښکاری میوزیک پر دی به تاسو کلیک واخلی دوباره به تاسو پوکې باندې کلیک واخلی برابر تاسو ښکاری ټریک پر دی به تاسو کلیک واخلی نو چیرې تاسو سره میوزیک پاډیو کې تاسو سره مای میوزیک باندې کلیک واخلی چیرې تاسو سره په ویډیو کې تاسو په بلاندې ښکاری ایکستریک اډیو پرام ویډیو پر دی به تاسو کلیک واخلی او هغه ویډیو به سلیکټ کې کوم ویډیو چې تاسو اډیو وستل غواړي برابر تاسو پر ټیک باندې کلیک واخلی دوباره به تاسو پر ټیک باندې کلیک واخلی نو څنګه تاسو وکړل زمنګ سره ویډیو ختم شول سیمپل تر اډیو پاتې شول به تاسو تصویر په ټایم لاین باندې کلیک واخلی او لاین تاسو سره اډیو ټایم لاین چې څومره دا وسه دا شاند کې مخ کې بوزي په حال زدم را بوزم ټیک شولا نو کله تاسو دا کار وکړو انټ به مکمل ار ور سوي بیا چې کله تاسو دا کار وکړو دینه بعد کې به تاسو راشي د سټارټینګ پوزیشن ته اوس به تاسو ښکاری فلټر په دې فلټر به تاسو کلیک وکړي دوباره به تاسو راشي ایڈجست په دې ایڈجست به تاسو کلیک وکړي ټیک شولا بیا به تاسو دی خواره شي اعلان دی دلته به تاسو ویګینټ پیرا کې به تاسو کلیک وکړي او دا لاین به دا شاند کې دې سره مکمل ار ور سوي نو تاسو تصویر پر سایډ کې به تاسو سره بلیک شډو راشي کافی زبردست سټیټس تاسو سره بیا جوړیږي مربه تاسو پټیک باندې کلیک وکړي اوس به دوباره تاسو بیا پټیک باندې کلیک وکړي بیا تاسو ښکاری سټیکر پر سټیکر به تاسو کلیک وکړي دوباره به تاسو په پلس په دغه دغه ځبانې پر کلیک وکړي ګیلری نشان چې پر دې به تاسو بیا تاسو لاندې په امپورټ لاندې پر دغه ځبانې تاسو کلیک وکړي دلته به تاسو ګیلری کولاو شي او یو زې یو بیک ګراوند نخله متور کلر بیک ګراوند نه کوم چیر تاسو سره تور بیک ګراوند نه وي نو تاسو راشي دی ویډیو کمنټ او ډیسکریپشن ته هلته به تاسو ته لینک ملاو شي نو دغه لینک په تر باندې تاسو دا بیک ګراوند ځانل لپاره ډاونلوډ کولای شي دا شان کې راغټ کړی مطلب خپل تصویر او کې مکمل پټ کې کلب کې تاسو پټ کلو برابر تاسو پټیک باندې کلیک وکړئ ټیک شولا دوباره به تاسو پوکې باندې کلیک وکړئ دا تصویر په کتابه مکمل پټ کې بار بتاس بیا پر ایڈیټ باندې کلیک وکړي ٹھیک شو لا بار بتاس ښکاری سیمپل برتاس پر دغه ځای باندې کلیک وکړي او دا لاین بل کم کړي مطلب ستاسو تصویر باندې تور شډو راشي کله تاسو دا کار وکړو ستاسو تصویر په کابي زبردست ښکاری کاپی سینیمیټک مخپاري بار بتاس بیا پټ ټیک باندې کلیک وکړي دوباره وس کار وکړو تاسو کوم ټایم لاین چې تاسو سره لاندې راول دا هم تاسو دې سرتا اور سوي ٹھیک شو لا کله تاسو راور سوالو دا شاند کې دی ان ټایم مکمل اور سوي بار بتاس پټ ټیک باندې کلیک وکړو تاسو راشي دې سٹارټینګ پوزیشن ته کله تاسو راغلي دې سٹارټینګ پوزیشن تا اوس ورس کارو کې تاسو دوباره شي پیلټر ته پردی وتا سکله خلی را بشتا سي پک ته پردی وتا سکله خلی او چې کله تاسو دی خپل وتا سودی خورا شي سلیبریټی ته پردی وتا سکله خلی او دلته تاسو ښکاری پلاش پردی پلاش سکله خلی او د سکارو کې تاسو پردی دا والیوم مکمل کم کړی مطلب څو راځي تاسو نه کېدل چې ترامو ته لایټ پر تاسو قربانی اساس پیوډی باندې ډیر کم راځي چې تاسو تصویر کاپی زبردست ښکاری مطلب تاسو لیرکس کاپی تګړه ښکاری بل به تاسو بیا چې کله والیوم کم کول بل تاسو پټک باندې کلیک خلی دا ټایم لاین هم تاسو دی سر تراولې کله تاسو راوصل ګور د شاند کې بیره مکمل دي سر ته بیراولي دغه یې مارا وستلو بربته سپیا پټیک باندې کلیک وکړي اوس به تاسو راشي دي سټارټینګ پوزیشن ته اوس به سکارو کړی
چې تاسو پر راشئ دلته لیکلی دی سټیکر، پر دې به تاسو کلک وکړئ، دوباره به تاسو بیا په سټیکر باندې کلک وکړئ، دوباره به تاسو سمپل پر دغه جام بټن باندې کلک وکړئ، هلته به تاسو ګیلري کولی شي. او دلته زه یو بل څیز راخلم، دا کوم څیز چې دلته زه استعمالوم یو سټار دی. نو تاسو راشئ دې ویډیو کمنټ او ډسکرپشن ته، هلته به تاسو ته لینک ملاو شي، تاسو دغه لینک په تر باندې هغه ځان لپاره هغه را ډاونلوډ کولی شي. نو تاسو لږ انتظار وکړئ، هغه به دلته ځان سره ما دغه کړی دی. نو دې لپاره تاسو زه دوباره ټرای کوم ساری، نو تاسو دې لپاره لږ انتظار وکړئ، زه به هغه ځان سره هلته ما ځان سره اخستی دی. نو تاسو مهرباني وکړئ لږ انتظار وکړئ، هغه زه تاسو ته ښایم بیا. نو دې لپاره دغه دې ماره واخیستل، تاسو بخکاری دا زموږ سره لو کاپی زبردست سټار دی د لګو لپاره. تاسو پیدا شنه کې لګ راغټ کې ولاندې وای آرام سره راوړی بر به تاسو بیا پټیک باندې کلی خولی دې ټایم لاین چکم تاسو سره لبه هم تاسو دې سر ته مکمل راوړ سوی تاسو بخکاری ور دغه شنه کې به تاسو راولی. نو ته شکل تاسو سر ته راوړ سول خیر دا ویډیو به لګو دکې یو کاپی تګړه ویډیو دا بر به تاسو بیا پټیک باندې کلی خولی اوس به تاسو راځي دې سټارټینګ پوزیشن تاسو به تاسو سیمپل پر دا ټیکس باندې کلی خولی دوباره بر سکرول به تاسو ټیکس کولاو شی او د خپل اکاونټ نوم به تاسو ولیکي. نو ګوره زول د خپل اکاؤنٹ نوم لیکم ٹک ٹاک سر کو ملگر کو زما اکاؤنٹ نوم پالو کړی تا سرچ کې یوټیوب ٹک ٹاک کې تا سوال دا ٹک ٹاک سر ملاو شي زما دا اکاؤنٹ نوم دی ٹک ٹاک سر سائیڈ کې بولل تاسو ایموجی ور کې یو سائیڈ لا او دی بل سائیڈ لا ٹھیک شولا هر ایموجی تاسو استعمال ول شي پروا نه کوي بر پتا سو بیا سکارو کې تاسو تخاري ڈبل اے پر دی پتا سو کلک وخلی او دی لا پتا سو یو پوینټ ور کې هر یو تاسو ور کول شي ما دغه ور کولو یو پتا سو دی خوارا شي دلته تاسو کاری سیمپل تاسو پر دغه ځای باندې کلک وخلی او تاسو سائز کمول هم شي لګ به کم کړی ٹھیک شولا کله تاسو دا کارو کولو بیا به سکارو کړی تاسو سمپل په دا کلر باندې کلو خلک تاسو سمپل په کلر باندې کلو غیسلو دا تاسو هر یو کلر ګورز سپین کلر کوم لاندې پر تاسو بارډر وکړ تاسو بارډر هم در کوي ٹھیک شولا دا شانته کې تاسو بارډر وکړي بر به تاسو په سپین کلر باندې کلو خلک دې بارډر مو مکمل بلیک شي بر بیا تاسو ښکاری شډو سمپل پر دې شډو به تاسو کلو واخلي او دا لاین چکم دې دا به تاسو لک سیوا کړی ٹھیک شولا او دا بل به هم په تاسو لک سیوا کړی نو تاسو سره ټیکس کاپی په 3D کې راشي په 3D شکل کې بس تاسو ټیکس راشي نو کاپی زبردست ښکاری بر به تاسو بیا په ټیک باندې کلو خلک تاسو دا کارو کلو دا خپل دا کوم اکاؤنٹ نوم چې تاسو ولیکو دا بشاند کې راولې او دلته به تاسو برابر پسی کې یک دی نو کله تاسو دا کارو ګورځ تاسو ښای مو وسه بیا به تاسو کارو کې تاسو کوم ټایم لاین چې کوم نوم تاسو ولیکو دا به هم تاسو دی ویډیو دی سر ته مکمل اور ورسوي یعنی هر ټایم لاین به تاسو دی مو ویډیو سر ته ورسوي نو ګور دغه مارا وسلو بر به تاسو په ټیک باندې کلی خولي او دغه زموږ سره نوم هولي کله دوباره به تاسو راشي سټارټینګ پوزیشن دا وسو مونږ لیریکس لیکو مطلب الفاظ بلی کو پوئټری بلی کو شاعری بلی کو نو څنګه به تاسو لیریکس لیکي تاسو په سیمپل دا سٹارټ کې کله تاسو ویډیو سٹارټ کلا هغه ځکه چې تاسو ویډیو سٹاپ کې کوم ځکه تاسو سره دا سونګ دی کوه الفاظ ولې ته تاسو ویډیو سٹاپ مثال لازم سره پدې ځکه الفاظ ورکې مار ویډیو ته سٹاپ کلا بر به تاسو بیا پټیکس باندې کلو خلی دوباره به تاسو پټیکس باندې کلو خلی الله به تاسو خپل الفاظ ولیکي نو زه هر څه لیکم ګور ازل تلی کما یو په مثال لاسي تاسو هر څه لیکل خپل کیبورډ به اردو ته واړوي نو زه دا شانته کې لیکم ٹھیک شولا خیر تاسو ورته لیکل شي ما دا شانته کې ولیکلو تور قمیص فلحال زما سره لیرکس خاص نشته ماته خو نه دی یاد خو زه ستاسو د پوهې لپاره ما یو الفاظ ولیکل دغه شان تاسو خپل الفاظ ولیکي څه چې ویل کېږي هغه به تاسو ولیکئ بله تاسو خرې ډبل اے پر دې به تاسو کلی واخلي هلته به زه یو پوینټ سلیکټ کړم ګوره سبا دې له دغه شان کې امپورټ کړم مخکې ځان سره ډاونلوډ کړی دي او په دې باندې ما ویډیو هم جوړه کړې ده نو کله تاسو دې له پوینټ ورکړل په ډبل اے په تر باندې بله به تاسو خرې سمپل پر تاسو په دا کلر باندې کول تاسو کلر هم ورکول چې تاسو بیا راشي شډو ته هلته به تاسو دې له شډو هم ورکړي ګوره اټومیټک زموږ سره شډو پکې ورکل شوی هم ده تاسو پټیک باندې کلی وخلی دوباره سکارو کې تاسو بدل وړو کې څومره چې کېدل شو تراغ مونږ تاسو وړو کې کېدل لپاره ساس سټیټس بیا کاپی زبردست سکاري ډیر غټ غټ الفاظ به تاسو نه راخلی دوباره بد سکارو کې تاسو سیمپل په ایډیټ باندې کلی وخلی تاسو په ایډیټ باندې کلیک واغې سلو به تاسو سکاري د غسي ځګم چې خوسي پر دې به تاسو کلی وخلی او دی خو به تاسو راشي دلته به تاسو د یو انیمیشن ورکې تاسو سکاري دا شاند کې به تاسو دی یو دا ورکې به دا ورکې ټیک شولا بیا به اوټ تراشي اوټ به تاسو دا یو ورکې نو بیا به تاسو سیمپل پټیک باندې کلی وخلی او دا کوم څل پاتې تاسو ولیکل دا ټایم لاین مکمل دی ویډیو سر ته راورسوي یعنی ګوره تاسو ښکاری ما دی ویډیو دی سر ته راول بیا ورس کار وکړي تاسو سره یو الفاظ مطلب یو جمله دې تاسو پلی کوم زمنګ سر الفاظ په دې سټایل کې به وسره شي نو تاسو په دې طریقې سره لیریکس لیکل شي بیا وسه تاسو نور څنګه لیکي تاسو سیمپل روانه ویډیو به تاسو حل تاسو ټاپ کې کوم ځکه چې نور الفاظ ورکی مطلب نوی مثال لازم ما سره پرې ځکه مال دا نور سٹاپ کل نو نوی الفاظ ما سره ولکه ما دا ویډیو ته سٹاپ کلا بل ته سخر سپلیټ پر دی وتا سکل خلی او دی سر ته سخر ډیل ایډیټ پر دی ایډیټ بتا سکل خلی دا بتری ختم کړي او دا بتا سو نور الفاظ ولکه ز مثال لاسی ز چلو یو څه شی بولی کما به وته سیمپل پټیک باندې کلی خلی دا بس بیا کافی آسان کا دے ہم پاگا سٹائل کے بتا سرازی تو تاسو پدی طریقے سرا لیرکس لکھ لے کر تاسو دا سٹیٹس سائر کو سویت کوئی سنگا پپول ایچ ڈی کے تاسو پاول پٹک بانے کلے خلی برا تاسو تخکاری سیو سیمپل برا تاسو پر سیو بانے کلے خلی اور دوبارہ بتاسو
پرسیو باندې کلو خلی دا ویډیو بس تاسو سره په فل ایچ ڈی کې سیو شي لګی انتظار وته کړی نو کو چیرې مړو مړو زمړو لایک کې زمړو سره لازمی شیر کړی.